علاقہ چپریال بازار کے کم تیونی میں میچ لوٹرنگ شروع ہے بارہ بارہ گھنٹے لوٹرنگ دے خلق راوتی دی احتجاجی کرے رہے تب تو منگا کیمرے پر سر کا بانی خیر راضی دم سے حکومت دا دیزی موار دے او دا پاکی سو کوئی دا وعدہ گاڑے دے او دا پاکی دے بیمار گاڑے دے دا منگا چلتا لڑشو خیرات لراوانیو من خم ڈیوٹیانو لراوانیو سرکاری ڈیوٹیان لا دا روڈیو بند کر لے بجلی نیشتے پا پاکستان کی کم کار برابر دے جیتے بجلی برابر ہے خلی دیزی نیش کسی دا اشتا خم بیدن ہے لرکی میشتا سیبا دا من بجلی نیشتا ہے سار بجلی بوزی مخام من طرف لیگی دیکھ پرون د جو پرون نن د جمعې ورځ ده د جمعې پر ورځ وابدا ولم دومره خلې دي چې پکې کار کوي ټیک شو زمونږ په پاکستان کې لا داسې اراده نشته لا نه جوړه شوې چې هغه په د باران په ورځ منځ راوځي او کار وکړي پرون په دې علاقه هر سړی لیدل دی چې کم ورځ باران ورېدل دی سهار پنځه بجې زمونږ بجلی تل تل وه او ماسپوتن زمونږ بجلی راغله ټیک شو وابدا والا د شپې په بجلی کې کار کوي د شپې زمونږ بجلی نه صحیح شو تو دې ځنه والا د مټې پوری دی یو سړی راشي هغه دې تماشو کې چې په دې طرف باندې کار کوي دومره کار نه کوي صحیح شو زمن بجلی نشته بجلی زمنګا چې دنو هغه جو غیب کلا د دې سلور روزو خبره نه ده دا سلور میاشتو خبره ده دا سلور میاشتو نه زمن بجلی نشته دا وامه لري هغه تکلیف ده زمنګ حکومت ته خواسته چې په دې باندې پوره کار وکړي دا بجلی کوراوږي دې خو تکلیف ده.